يرا بابا كرو اشيرا لي دخلي بابا دير زياد بس يخاف ايه نازل من بس يبقى تاك ما دي تشوينو تو شير لالا ده دي نوانا ينه دي پتا لگي چه دير زياد بس يخاف ايه اوه يا كنو كي كنا سيس بس يوم دير زياد خبانا خدای زما دې توبه ای تا خفغان داسی چې یاره دومره غټه غټه نوانی نو زه خو بس د سر اړو خپنه یم که زمانه ته پوز وکو والله زما اور بس زړه پلاخ دی بلګل می داری زیره د په حق به دوا وکو او بیا بل اور شو ګور دا دوستانو تاسو دې خفغان ډیر زیات وکړي کړی ای خو زما په خیال دو دو پلیٹا دل نور راوڑی علاکا یو دو دو پلیٹا دل نور راوڑا اسی نچی دا کسان دینا ماو خوری سلیم خانا دی خلی ہوئے سکو دی رو گئے بکر بھئی دکا دکا نکی کی بلو دی رو لگا شیرانی در خطا نا راوڑا دی دی راوڑا دا کم دی دن گولا خلاب دا نور راوڑا گولا کس زم ډیر زیات خپه شوما الله دې پر دې واچینو